نن دریم کلاس کې په سیل ممبرین باندې سیل ممبرین مونږ ام سی کیو سٹارټ کړی په سیل ممبرین باندې نو دوه کلاسز په دې باندې شي مور دین 10 15 14 something ام سی کیو مونږ کړی دي اگین نن کلاس هم د سیل ممبرین د ام سی کیو لپاره دی د ام سی کیو ما لیکل هغه کم پروسس دی چې د سیل ممبرین سرفیس ایریا انکریز کوي مونږ غواړو چې د سیل ممبرین سرفیس ایریا انکریز شي نو هغه کم پروسس دی A option endocytosis, B option exocytosis. Madwara endocytosis likali, but it is a exocytosis. Aya dwara di kana tool di. Aw doyam MCQ de ava kam process de che the cell membrane surface area decrease kavi. Because that is a direct options only come. There is yata ba simple one. Shiro dalta please the diagram to over. Let's suppose das taso pa body ki yo cell di che nome de macrophage. Macrophage da yo white blood cell osta pa body bande yo bacteria mate ko no taso ba orideli che WBC mong da immunity ra kai no macrophage was the bacteria khuri sanga ba khuri ka taso diagram to gore no membrane د ننه طرف ته فولډ کړي د فینومینا ته تاسو په 9 کلاس کې وای membrane enfolding او چې membrane enfolding وشي نو د بکټیریا رو په د ماوث کې د ننه را روان شي نو چې څومره membrane دې اړخ ته راځي نو موږ عمره به دا membrane د سم راځي او د سبم راځي نو یو ټایم به د سې راشي چې دا membrane به بند شي او چې membrane بند شي چې کوم سټرکچر یا بکټیریا بهر هغه د سیل د ننه راغلو او چې کلم سیل د ننه یو سولید پارټیکل راولي نو دې ته موږ جنرالي وایو endocytosis او سپیسیفیکلی ورته وایو phagocytosis کچری لیکوډ او بیا ورته pinocytosis او دلته بکټیریا سولید فود پارټیکل په شکل کې راغلو نو دې ته موږ وایو phagocytosis دا چې کوم نوې سټرکچر جوړ شو دا خو د سیل ممبرین نه جوړ شو نو که تاسو وګورئ دا پروسس شو endocytosis یا phagocytosis ممبرین انفولډینګ شو او چې دا کوم نه ممبرین تاسو تخکاری نو دا ممبرین اصل کې د مین ممبرین نه کټ اف شو نو دومره حصہ د ممبرین کټ شو لا د مین ممبرین نه ځوان چې په دې کیس کې ممبرین نو سره وړو کې شو د ممبرین صحیح حصہ استعمال شو لا ځکه موږ دلته په ام سی کیو کې لیکو هغه کوم پروسس دی چې د سیل ممبرین سرفیس ایریا ډیکریز کی نو تاسو به اپشن ته ګورئ یا به endocytosis یا که endocytosis نو بیا به دا phagocytosis ولې ځکه چې د ممبرین نه یو ایکسترا سټرکچر جوړ شو د دې نوم د فود ویکیول د فود ویکیول په فارمیشن کې ممبرین استعمال شو یا دیتا فیګوسومم وای یا دیتا انډوسومم وای نو فیګوسوم انډوسوم یا فود ویکیول چې کوم نوې سیل ارګانیل جوړ شو دا اصل کې د سیل ممبرین استعمال ورته وشو نو ځکه زه وایم چې هغه پروسس چې د سیل ممبرین سرفیس ایریا ډیکریز کی د انسر اس endocytosis نو بیا تاسو چې کله په ډیټیل د ایمیونټي چپټر وای نو په میکروفیج کې یا په دبليو بي سي کې د نن فری لایسوسوم او په لایسوسوم کې د نن هایدرولیز انزایم دي چې تر کومه پورې لایسوسوم فری دې ته موږ پرایمري لایسوسوم پرایمري لایسوسوم یا ورجن لایسوسوم ورته وایي او په لایسوسوم کې د نن کم انزایم دي هایدرولیز انزایم په تاسو له وګورئ دا لایسوسوم تاو شو د دې فود ویکیول نه غیر چاپیره تاو شو او په دې فود ویکیول کې د نن خپل هایدرولیز انزایم په دې بکټیریا باندې ورپریږي نو که تاسو وګورئ دلته یو ریزلټینګ سټرکچر جوړ شو فود ویکیول په مینس کې دی او پرایمري لایسوسوم ته تاو شو چې دا کوم ریزلټینګ باډي جوړ شو دیتا سیکنډري لایسوسوم تاسو سیکنډري لایسوسوم او چې سیکنډري لایسوسوم په انزایم ورپریږي تاسو وګورئ بکټیریا د نن ټوکړې شو چې کله بکټیریا د نن ټوکړې شي د فینومینا ته موږ انټرا cellular digestion نورم important points تاسو زده کړل endocytosis نه بعد primary lysosome رايوځي شي د فود ویکیول سره secondary lysosome جوړو په secondary lysosome کې دننه intracellular digestion وشي چې کوم useful substances دي هغه د سیل یوټیلایز کینو دا د ځلی کوم useful substances
useful substances are utilized. چې کوم خاص substances د امینو اسید دي شوګر دي خو سو ویسټ خو به پاتې کیږي کنه دا چې کوم ویسټ دلته پاتې شو نو دې سپیشل ویکیول ته اوس ویل شي ریزیډوال باډي ورته وایي ریزیډوال باډي په دې کې دننه ویسٹ سبسټانسز دنو کدا ویسٹ په سیل کې پاتې شو نو دا هم د سیل د پارټنشن د خطر ده او تاسو په نیکسټ ډایګرام کې وګورئ دا ریزیډوال باډي راشي او د دې ممبرین سره چې فیوز شو نو هغه تمام ویسټ بهر طرف ریلیز کړو نو اوس که تاسو وګورئ دا چې کوم سټرکچر مونږ سره دی د دې مونږ نوم کې خو د ریزیډوال باډي په دې کې ویسټ دی او دا چې بهر طرف ته روان شي دا ممبرین به د دې ممبرین سره فیوز شي او که تاسو وګورئ دا ایکسترا ممبرین په دې پروسس کې دا ممبرین دا د مین ممبرین سره ایډ شي نو چې ایډ شي د پروسس ته مونږ ایگزوسایټوسس او په ایگزوسایټوسس کې ایکسترا ممبرین د مین ممبرین سره پلس کیږي نو د دې وجه نه د دې بل MCQ هغه کوم پروسس دی چې د سیل ممبرین سرفیس ایریا انکریز کی یور انسر از ایگزوسایټوسس نو په ایگزوسایټوسس باندې سرفیس ایریا انکریز کیږي په انډوسایټوسس باندې سرفیس ایریا ډیکریز کیږي نو یو بل آسان MCQ تاسو زده کولی شئ هغه دا دی which one structure has ability of cell synthesis هغه کم سټرکچر دی چې خپل باندې خپل سنتھیسس کولی شي خپل سرفیس ایریا انکریز کولی شي نو د انسر از سیل ممبرین سیل وال دا نشي کولی سیل ممبرین کې د سیلف سنتھیسس ابیلیټی شته دی په دې طریقه باندې د خپل سرفیس ایریا د ځان سره ایډ کولی شي ایگزوسایټوسس او انډوسایټوسس د ممبرین په مدد سره کیږي په دې دوه پروسس باندې ممبرین خپل سرفیس ایریا ډیکریز کولی شي انکریز کولی شي د سیل ممبرین یو بل آسان غونډه MCQ دی سیل ممبرین سره د MCQ یاد ساتئ سیل ممبرین is a dynamic structure سیل ممبرین سټیټیک نه دی دا ډاینامیک دی د دې څه مطلب شو نو کنټینیوسلی د دې سرفیس ایریا ډیکریز کېدی شي بای انډوسایټوسس او کنټینیوسلی د دې سرفیس ایریا انکریز کېدی شي بای ایگزوسایټوسس مطلب چې تھکنس هم پکې راتلی شي واپس هم تل کېږي شي نو دا مسلسل خپل ډایمیټر چینج کولی شي نو مسلسل په موشن کې ځکه ورته ډاینامیک وایي او دا تقریبا یو ایوریج ویلیو دا 7 نانومیټر پورې د دې ډایمیټر دی یو بل انتهایی امپورټنت MCQ دی example of bulk transport د ممبرین نه چې کوم ترانسپورت کیږي یا به ډیفیوژن شوی وي یا به اسموسس شوی وي یا به ایکټو ترانسپورت شوی پیسو مختلف لفظونه راځي which one is the example of bulk means چې په یو ځای باندې ټول مالیکول روان شي نو په یو ځای باندې مالیکول نه په ډیفیوژن کې تللی شي په ډیفیوژن کې مالیکول په مالیکول پسې روان نه په اسموسس کې کیدی شي نه په ایکټو ترانسپورت کې کیدی شي دا د قطار په شکل کې دروند به قطار نشي راځي the only example where bulk transport occur is endocytosis هم دی په endocytosis کې at a time ډیر پارټیکل د نن راځي چې دا هم جست یو بکټیریا شو کو دوم راځي شي ډیر هم راځي شي او یو د exocytosis دا دوه پروسس زیات ساتي exocytosis او endocytosis د دوارو ته په بایولوژي کې وایي bulk transport bulk means په ګروپ شکل کې چې ترانسپورت کیږي نو په bulk transport باندې کا MCQ راوړو یو آنسر is endocytosis as well as exocytosis او یو بل آسان غونډه MCQ دا راځي بلکې آسان conceptual دی ممبرین په آوټ سایډ باندې زیاته فلویډټی شو کوي که په ان سایډ باندې که په میډ باندې نو زه لیکم په میډ باندې میکزیمم ممبرین میکزیمم فلویډټی دا په مینز باندې شو کوي که څوک د ریزن وغواړي نو د ممبرین به هر طرف ته واټر وي ځکه چې سیل زموږ په باډي کې د انټرسټیشل فلویډ کې دی او د ممبرین د ننه طرف ته واټر وي او تاسو به اورېدلی د فوسفولیپیډ په هډ باندې نیگیټیو چارج زه وایم چې دا صرف د وړوکي هډ یا د باقي ممبرین لیپیډ مالته تاسو ته ویل پریویس کلاس کې چې دا اوورال نان پولر دي زه صرف د هډ خبره کوم نو دا هډ هم د واټر سره
انټریکشن کولی شي دې طرف ته په هډ باندې چارج دی نو دا هم د واټر سره نو زه وایم چې دې طرف ته موومېنټ هم دی ځکه چې واټر د ځان سره نیولې دي او دې طرف ته هډ د واټر سره په اټریکټیو فورسز باندې اپ ټو سم ایکسټینټ تړلي شوي دي نو دا چې کوم په مینس کې ټیلز دي نو دا د اوبو سره انټریکشن نه کوي نو چې د اوبو سره انټریکشن نه کوي نو دلته به په مینس باندې دا ډېرې فری پرتې وي چې ډېرې فری پرتې په مینس باندې به فلویډیټي زیاته شو کېږي ایز کمپیر ټو آوټسایډ یا په انسایډ باندې نو میډ چې کوم د ممبرین دی دا میکزیمم فلویډیټي شو کوي نو دا ټول ام سی کیو چې تاسو ته یاد وي انشاءالله نیکسټ چې کوم زموږ کلاسز وي نو هغه به زه کوشش کوم چې conceptual خبرې د سیل والده ایکسپلین کوم. الله حافظ.